ها ګاډه گزار شوی له منه راغلی دي نو تاسو چا چا ته کال ریسک ډبل ونه او کال نو کړی جی سلام علیکم وعلیکم السلام کال ته دغه کړو ها هغه چې زموږ سم سره ټول په اسلام آباد کې دي ها لکه موږ نه شو درلې ها انکار یو انکار یو یو بدلته یو کس ته وای نو کړی چې 1.5 روپے برا کوي 1.5 روپے 1.5 روپے برا کوي راځه ته وای ها اوس لګي خپل کوشش دی کوي خپل کوي کاغه ته راځي خپل بنده به تاسو څنګه کوي تاسو ګورئ جی ریسک ډبل ونه ډبل 2 ټیم وای چې موږ نه یو په اسلام آباد کې یو او دا وختي مسپخین گزار شوی تقریبا 3 بجې وانی او دا وخت دې 15 بجې دي او کوشش دي او تاسو ګورئ دی خو غالیږي ګیدو تنګي ګیدل د ګیدا غاړې ودارشې پل باندې چاړه وابا خړ باندې او دوه صبر چې دي سوق نه درغلی چې را دا غاړې چې کوم دې چټکړې لا بګه خر کړې ماشومان پکيو هغه ټول بچتي ها او قسم کو خړې خر کړې خو مالی تاوان شوې جاني تاوان پکې نقصان پکې نه شوې دي خوشې جاني نقصان پکې نه شوې ها که سوې چې پر دې غاړې راغستې دي چې راويستې دي ها او دا دې سوت راغلي د ښکارتا شو دي پل نه ها ریس کې ول د ټلیفون کړې دا ور دوی چې څنګه نه وزګار وو چې اسلام آباد ته تلیو دغه ته تلیو ها خپل اوس خپل بران راغلی دا خو ډیر بد وکړلو دا خو انسان دا راځي جی بالکل په هر انسان دا واقعا راځي جی جی پکار چې راغلی او د دې غریبانو واسي هم تاوان شي پر دې غاړې راځي جی د دې سره شول نه نو هغه مونږ راوسته او خو مطلب دا دی چې دې مقاله راغلی نو دومره بوا چې زمونږ باندې نه تمش پیدا شو او چې ځکه سان رالو مونږ له بسو کی بالکل دا غې پوجا باندې دی را نه لو دا مسله را جوړ شو وسا هغه 12 کا 13000 روپے غوړی او گاڑی سره خبرو 25000 30000 یو 30 وه بل 12 په 12 م جو رضا کو ها اور اوس تو شو ها اوس پر راځي او هغه بل گاڑی راو چتای نو دا لاندې غوړ شوی رځ درغلې و او دلته زری کړې و کاسي کسانو راغلې و نو بیا به هم د خلک مطمئن شوی او جاو ریسکیو ډبل ون ډبل ټیو ادارشته چاغه په دې حالات کې ځان راځي ګورې جدا دې پول نه دا د دې پول نه شیدې هغه غاړه راګرځو او یو ملګری چې دې پر دې غاړه راوستي او هغه راګرځو په دې وجه باندې لاندې دې خورته کته گزار شو دا غالیګې دې او پول لاندې تاسو ګوري دا غاړه حالت تاسو ته تاسو ته خېمه اته په کې حکومت ته درخواست کوو ته مهرباني کولې شی او ته غریب سړي سره سلګ ډېر امداد وکي نو دا بډې راخې ها